کله چې د اختر ته لګر وځي پاتې شي نو د کور د سربراش آمد شروع شي. ولې چې کور کې هر یو کس ځان له بیل بیل لیست جوړ کړي او د کور مشر ته په داسې نظر ګوري لکه چې قرضداري وي. دا ولې څه چل دی؟ ولې راته دومره مشکوک ګورې؟ چرته 302 مې کړې ده؟ ګورو تا سوچ کوو چې تا زمونږ په دې شاپینګ څنګه ځان غلی کړی دی؟ اڼو تا ویله چې د دې خلکو به اختر وي. نه نو د څه شاپینګ کوې؟ کالو سر خو بازارونو کې ګرځې، اوس نور رانه څه غواړې؟ اسلامیه ډېر به راته په ځان پیریان نه راولې، خو شا به مونږ بوسه ما ځان له سوټ خوښ کړی دی، هغه به اخلم. پاپا، ما له به م یو جوړه بوټان او یو جوړه سپلی اخلې. پاپا، سمان بلا شي، هر څه په کار دي، ما له به م اخلې. یاره غلی شې، ما غم راله خراب کړل. شا به زر راځه چې دا کیسه درله ختموم او بیا به مې نور نه تنګوې. دا ظالمان بیا د روژې هغه ټول زور د دې یو ګناهګار نه وباسي. اسلامیه، ما خو ځان له سوټ خوښ کړو، خو زه به یو سوټ خپلې خورزې له هم اخلم، هغې ته مې سوټ منلی دی. نه نو خورزه پکې اوس د کم دی نه راله، خو زه یو ارزان شانتې سوټ ورله اوس واخله. او اسلامیه، دوه سوټونه به امینې او شبینې له په مبارکۍ کې م اخلم. نه نو خوښه دې نه ده چې دا ټول دوکان یوسې او دا ټول کلی پرې وګرځې؟ هر وخله مې درله نه زه خپل کار کوې. هلکه دې نه پیسې واخله. په هر یو چم مالت کې یو داسې نمونه خامخا وي چې هغه د اختر پر ورځ هم نه لامبي او نه یې د اختر مونځ ته ډډې لګي او د ژوند نه بېزاره کور کې ناست دي. یا لکه توره بانه پاسه شا بزرو لامبه خیرنه، د اختر مونځ به نه کېسا. انکاري شا توری، زما لږ طبیعت خراب دی، بس ته ورشه، زه به یې کور وکم. وای خدای والیا، د اختر مونځ څوک کور کې کوي؟ پاسه خیرن سټیا سم زنګ دې نیولې دی، نن خو ځان پاک که نه پرغدي شا. یاره تور چنګړ، ته ما پرم پرېږدې که نه بر لاړ شم، زمړه ځان له دې کار کتلی دی، سپلیار خو مې نه یي، ورشه کوو په خپله مونځ. کېنه دغه شان خیرنه، ته خو نه مړې نه ژوندې، ګوره دغه ټی وي. نن د وړوکي اختر ورځ ده، نو د خپلو خوشحالو سره سره د غریبانانو د خوشحالو هم خیال وساتئ. او د اختر په دې ورځ خو د چایو بل سره تندې ورانی او که چایو بل سره په نه خبره ټونګه والي، نو مهرباني وکړئ تعلق سم کې، ټول کلی د ستاسو د لاسه سپیری. ورټه، اختر دې مبارک شه. هلکه، اختر دې مبارک شه، روجې تراوې، اختر دې مبارک شه. دا اختر پر ورځ ټول خلک یو بل سره د اختر مبارکۍ کوي، خو یو نه یو کس پکې داسې خامخا وي چې د هغه چا سره سمې نه برابرېږي. دی به ګیر چاپیره ګوري، خو ټول به ورته جاني دشمنان ښکاري. ده سره خو مبارکي نه کوم، ده خو راته بل روز سلام نه دی کړی. اسلامیه ښه چارې، اختر دې مبارک شه. تا مبارک شه ماستر صاحب. اسلامیه، روژې دې ټولې ونیولې که نه؟ جوړې د خولې نه مېوتې بوتې وباسې. اورې ماستر صاحب، گپ لگو مڑا، خپا کیے گی سلا، بس ادرے گا زدر نوارزم. دا اختر دا روز پس خلکو ډیر درنوي، ولی چې ټوله میاش خوب گڑ وٹ شوی او بل ورته خلک دا ټکم په یاد ور یاد کی چې اختر دی مبارک شا. اختر دی مبارک شا، خدای دی بخا. اختر دی مبارک شا. یلی یو خدای خلکو نه تنگ لالم، دا اختر لالسم پا دی سپیک مولو مندو. لیو، اختر دی مبارک شه. هو سدی وی ویم، اختر دی مبارک شه. نن دا اختر ورځ ده کنه، ولی تا ته پته نشته؟ نه ما ته بالکل پته نشته، ځکه چې زه خو د بل ملک نه لاغلیم، زه ملو ځان لم کال کتلی دی. ښه ځه لیو، کیله کیږي سلا، تا خو جوړ نه نوم روژه نیولې ده. هلکه، نسوال مې نه دی اچولی دماغ مې کال نه کوي، خو په ایا کې ګیل بدلوه، هسې نه د لاسه مې خلاف شي. انکه راځه لیو، غوسه کو، ډیر خوند به وکړي. نه یاره، اوس پرې مونږ سره تخته کې، د هغه خو ګوره یار وخت دی باغ کار نه کوي. نه مړه، سم نشته، راځه خو تختو به کنه، هغه مونږ رانیوې خو نه شي. زه ټیک ده، راځه چې ورشو نو. لیو، اختر دې مبارک شه. ته بلوکه، تاسو ته زه اختل خیم. لیو، اختر دی مبارک شه. لیو، تا ته ویم کنه، اختر دی مبارک شه. لیو، راشه نسوار واخله. لیو، لیو، اختر دی مبارک شه، ته راځه چې ورشو. جا
جوړی سړی وتښتېدو. غم مه کوه، وروسته یې بیا ګیروم. دې درله زه سم لیونی کوم، د ده سر وداغم. او کنه دې سر وختي په نسوارو پسې ګرځي، د ده دماغ کار نه کوي. خطا څه وی؟ تاسو سلو داغم؟ زما یو سپیلې ته د ټینګې نه یې، تاسو ماښامه پولې زما نه لاپاسئ. وی وړوکی اختر د وړوی، نو دې وړو پکې داسې درد غوبل شروع کړي لکه چې د انډیا او د پاکستان جنگی. ماما مالا پټاخې راکا. کمی پټاخې سرې کشنې؟ پکې سرې پټاخې راکا چې سم درس کړي. ولی بچی د کشمیر جنگ لازې سا کو زما کور ته د پټاخه را وویشته، نو ګورې ښه به درله نه یي. نه ګاونډیا، زه خپل کور کې ډزوم، بار نه روځم. او که نه مونږ اوده کېږو، تاسو درس غوبل راغستی، ته به وې د نیام واده دی. غم مه کوه، هم تاسو کره بیرولم، تا رانه خوب ونه کړو د اوښ پکې. خذي يا خذي، راشه دي خوا. ولی اسلامی سغو بل در آغسته دی. ورشا مل یو پچاس چیره علا بخکا، او ورسره نمک پاری عمرو لچه اخرم. ولی چا دیش وزی نار تاللی ویسا، تا پینزو کسانو خوراک خود پیوازی اوکو. ولی خذی ما سا خوالی دی، سروجه خو نده چه دا ما خوراک تر استرگینی ولی دی. نو ولی سکه نور ما خوریسا، بس تی نور خوراک مکوا، تیره پیره دیم خوراک تیر کلیو، بیا دی خیط خراب و ترتا دی خطل. زه څومره ښایسته ښکارم، د بابا پیسې مې په ځای والو سولې. دا هغه مخلوق دی چې په دې د منیارۍ غرغټ مارکیټونه آبادي. دی ته دا پته نه یي چې دا پیسې څنګه ګټلې کېږي، خو دا ورته ډېره ښه پته یي چې دا به خرچ کېږي څنګه. بابا زه څنګه ښکارم؟ پوره چوړی ښکارې، هغه انګلیش فلمونو کې چې واړه یاری. ولې کېنه خیرنا، ما تا نه ته پوس نه دی کړی، تا خو اختر کې م ته خیرنې کپړې اچولي، چېرته ځان به پاک نه کړي. زه اوس تاسو دواړه نښلی یم، او ته بغیر میکپ هم ښکلی ښکاري لورې، دومره تپلو ته ضرورت نشته، د مور په نقشو قدم مه ده. صبر وکړه پاپا، تا به اوس هم ته ویم. پام کوه ګورې، مور ته دې ونه وی، تا ته ویم. هلکه ای دي، درته څومره راټوله شوه؟ چا پیسې درکړې که نه؟ او یاره، یو څلور نیم زره روپۍ راته راغونډې شوې، ته وایه تا له چا درکړې که نه؟ یاره ما له خو لس زره روپۍ پلار راکړې، دوه زره مې د تره نه واغستې، او پنځلس زره روپۍ مې هغه کینډي والله ماما نه واغستې. څه مې د مامیګانو نه راټولې کړې، نو پوره پنځوس زره روپۍ راته راټولې شوې. یاره چې دا خلک د کم ځای نه راشي، داسې ترونه او ماماګان به له کم ځای، زمونږ خو چا سره په سمه خوله مبارکي هم نه کوي. گرانو کتونکو، کو ویډیو مخه خوښ شوی نو لایک کړئ، او چینل ضرور سبسکرایب کړئ. ډیره مننه.